قدر مو دوستانو نن بیا هم په یو تیبي موضوع باندې بحث کوو. کیسه صفرا د انسان په وجود کې څه دندې ترسره کوي او د دې اصلي مسولیت شې ده. که چیرې په کیسه صفرا کې ستونزې رامنځته کیږي نښې نښانې به څه وي او اصلي لاملونه چی دي؟ او کیسه صفرا دوستانو مشهوره ده چې په هغو کې تیږې رامنځته کیږي، د هغه تیږې ولې رامنځته کیږي، لاملونه چی کېدلی شي؟ په همدې موضوع به ډاکټر صاحب سره بحث کوو. خپرونه کې راسره میلمه ډاکټر صالح احمدزی، ټرینر متخصص د داخله ناروغیو. ښه راغلاست خپرونه ته ډاکټر صاحب. ستړی مشه، خیر اوسې، سلامت دی. زه هم خپل سلامونه تاسو او تاسو محترم اولیدونکو ته او ستاسو تخنیکي همکارانو ته وړاندې کوم. ډېره مننه کوم ډاکټر صاحب. کیسه صفرا دندې چی دي انسان په وجود کې؟ ګورې، کیسه صفرا یا تریخې سر پښتو کورتوی ده، یو کڅوړه شکل ناکمانند یو ساختمان ده چې د دې وظیفه ده چې دې کې دغه صفرا په ینه یا ځیګر کې جوړیږي، د دلته ذخیره کیږي. او بل وظیفه ده چې دا صفرا په ینه کې جوړیږي، دا لږ رقیق دی، دا بیا غلیظ کیږي، هغه بوی جسفي کې لږ ټینګوي، غلیظ کیږي. بل وظیفه ده چې د ضرورت په وخت کې دا د هورمونونو او د عصبي سیستم د تاثیرات او یا تنبهات او ځان دی. کله چې موږ یو غوړ خوراک یا نور هر څه خوراک چې خورو، دا چې کله اسناشر ته رسیږي، دلته بیا یو هورمون د کولیسیستکینین دا آزادیږي، او دا هورمون سبب دی چې د تریخې یا کیسه صفرا خپل دغه صفرا اسناشر کې تخلیه کی، او دا بیا د غوړ خوراکي په هضم او جذب کې کومک کوي. نو دغه درې دندې لري، یو ذخیره کول دي، یو غلیظ کول د صفرا دي، او یو په ضرورت وخت کې صفرا تخلیه کول په اسناشر کې دي. ډېره مننه کوم ډاکټر صاحب. د صفرا ته تیږې راتګ ولې څنګه رامنځته کیږي؟ بعد د دې اصلي لامل نه چی کېدلی شي؟ ګورې، دغه صفرا ترکیب کې موږ وګورو چې دې کې څه شي دي. دې کې اوبه دي، کولیسترول، ترایګلیسراید، بیلروبین دست دغه رنگ هم صفرا صدار کړی، د بیلروبین له وجې ده. صفراوي اسیدونه دي، صفراوي مالګې دي، الکتروتون لکه کلسیم او سودیم او کلورین او پوتاشیم او پروتینی مواد فوسفولیپی دغه دي. کله چې دغه مواد غلظت په صفرا کې زیاتیږي، دا سبب د تشکل تیږې کیږي په تریخه کې. او یو تعداد خلک دي زمينه مساعدوي د تیګو جوړولو ته، په هغوی کې زیاتره تیګې تولیدیږي نسبت نور خلکو ته. هغه یو مثلا چاقوالی ده، هغه خلک چې چاق دي په هغه کې تیګې زیات جوړیږي په تریخه کې نسبت نور خلکو ته. هغه میندې چې متکرر ولادتونه کوي یا حملونه اخلي، په دې کې هم چانس د تریخې د تیګې زیات ده. هغه خلک چې د غوړ خوراک څخه زیاتر استفاده کوي، په دې کې مثلا چانس د تریخې تیګې زیات ده. هغه خلک چې سپورت نه کوي، فزیکی فعالیت نه لري، دیگه هم تریخ جوړیدل تیگه چانس ډیر زیات ده. بعضی دواګان دي چې هغه هم سبب د تشکل د تیگه په تریخ کې کیږي، لکه کلوفیبریت چې د وینې د غوړ په خاطر استفاده کیږي، یا بعضی انټي بیوټیکونه لکه سیفریاکسون، اوکتریوتاید یا بل دوا ده چې دا هم سبب د تریخ د تیگه کېدلی شي. همچنان د هغه دواګان چې د حمل د وقایع په خاطر استعمالیږي، هغه هم سبب د تریخ د تیگه کېدلی شي. بعضی د وینې امراض دي لکه تالاسیمیا، خصوصا په ماشومان کې زیات دي، دا یو بل مرض سفیروسایتوز، یو مرض سکل انیمیا ورته وایي، چې دې کې دغه سره حجرات زر تخریب کیږي. د دوی تخریب له وجې دغه بیلروبین چې ما ویل دی وخت د صفرا په ترکیب کې دا شامل ده، نو د دغه غلظت په صفرا کې ډیر کیږي. بیا په دغه خلکو کوم چې تالاسیمیا لري، د تیګې تریخه کې تیګې پیدا کیږي، خصوصا په ماشومان کې. او بل هغه خلک چې مثلا شکر مرض لري، یا د ینه د جګر التهاب لري لکه لیور سیروز سورتوایی، یا سپین زیړی لري، په دغه کې هم چانس ده تیګې زیاده نسبت نور خلکو ته. ډیره مننه کوم ډاکټر صاحب. دغه ناروغي په سین یا عمر پورې اړه درلودل شو کنه؟ ډیر ښه سوال مو کوو. ورې د تیګې اکثرا هغه خلک چې د څلوېښت عمر زیاتی، دوی کې زیات چانس شته چې تیګې جوړې شي. په ځوانانو کومه نشته، ولی ما دی وخت ولې په ماشومان کې هم کېدلی شي چې د تیګې پیدا شي، خصوصا هغه ماشومان چې د وینې امراض لري او د هغوی سری وینې زر زر تخریبیږي، نو په دې کې هم کېدلی شي چې تیګې ولیدل شي. او دا یو ناروغي ده چې په ټوله نړۍ کې د واقعات لیدل کیږي. تقریبا لس تر شل فیصد خلک په نړۍ کې په دغه تیګې د تریخې تیګې باندې مصاب دي، او
خزینه او که نسبت ناینه او تا دری چند در زیاد لکی در تیگی علتی چی ریده کسی؟ علتی یو خدا در ماویل سه در خزینه او که یو متکرر ولادتونه دی کلاس دوی عمل اخلی در دوی بطن سلیک غتیگی در کسی صفرا بند فشار روی یو رکودت من ترازی نو در زمین اساس تیگی در بل دوی اکثرا در دواگانی سه ما دی وقت مخی استعمال کسی اویل چه در عملگی دواگانی دعی هم وجه در نو د دې خاطر په خزو کې نسبت ناینه ته زیاته لیدل کیږي. مننه کوم. ښه ډاکټر صاحب، که یو چا په کیسه سپرا کې تیږه پیدا شي، څومره وخت وروسته رایز علائم ښایي د ځانه او که نه یې ښایي؟ که نه هغه ټوله کیسه سپرا تیږه ونیسي بیا علائم ښایي، تاسې څه شته که نه نښې نښانې؟ بله، ګورئ د تریخې تیږې اکثرا کوم نښې نښانې نه لري. په اتیا فیصد اوقات کې ډېر خلک چې تیږه لري کالونه تیگه لري، لاس کاله تیگه لري، او دای په خبر نه یي، هیڅ نښې نښانې هم نه لري، هیڅ په عذا هم نه یي. دای د نورو معایناتو خاطر چې ډاکتر ته مراجعه کوي، په تصادفي ډول د دوی تیگه کشف کیږي. مثلا یو څوک د یو نسایي ولادي تکلیف په خاطر زنه ډاکټر ته ځي، وخت چې الټراساوند کوي هلته ډاکټر یې تاریخ هم ګوري، وایي تا تاریخ کې خو تیگه څه هغه زه خو دې نه هیڅ په عذا هم نه یم. یا یو بل څوک د بل مشکل په خاطر، د ګردو د مشکل په خاطر ځي ډاکټر ته، وخت تلویزیون معاینه کوي، وایي تیگه لري، نو دای هیڅ خبر نه یي. یعنی په اتیا فیصد وقتاتو کې د تیږې نښې نښانې نه لري، خو کله کله دغه تیږې کیدلی شي هغه یو قسمت د تریخې ته سیستیک ډکټ وایي، یو نلکه ده په نوم سیستیک ډکټ یادیږي. که دغه تیږې دلته راشي نو د صفرا د تخلیې لاره بندیږي، دلته بیا شخص ته دردونه پیدا کیږي. دغه دردونه کیدلی شي چې په پورتنۍ برخه د بطن کې مثلا ښی طرف کې دلته یي، یا قسمت د وسطی یا اپیګستریم ورته په دې قسمت کې د درد معمولا بعد د یو غوړ خوراک خوړلو څخه دفتا یا یو ساعت بعد کې کیږي پیدا شي، او څلور ساعت پنځه ساعت کېږي د درد دوام وکړي. د دې سره کېږي ضربتوال استفراقي دغه نښه نښانې دي، بیا کله کله د اعراض علائم ورکوي. خو تیږه کولی شي چې مثلا په یو تریخې کې کیدلی شي چې یوه تیږه یي ډېره غټه یي، مثلا شل ملي متر یي، یا پنځه ویشت یا حتی تر درس ملي متر پورې یي. صاحب تصویر هلته ګورو، دغه تیږه یوه یوه دانه ده که نه یوه دانه دانه ده که نه یو تیږه ده؟ څنګه؟ نه، دا دانې دانې دي. ګورئ نه خود غوندې دي او د تیږې مختلف شکلونه یا قوارې کېږي څه ولري، په مختلفو سایزونو کېږي څه اوسي. په یو تریخې کې کیدلی شي مثلا تر زر دانه تیږه هم یي، څه غته ګراویل ټایپ تیږې وایي، لکه شګې غوندې یي، دا خو لږ غټې غټې ول، خو نور لکه شګې غوندې دي. په یو تریخې کې ما وویل چې ما سه مطالعه وکړه په د ډبلیو ایچ او په سایټ کې، حتی تر زر دانه تیږې هم راپور ورکړل شوی په یو کیسې سفرا کې موجود وو. نو تیږې معمولا دوه ډوله دي، یو کولیسترول تیږې دي، څه هغه ترکیب کولیسترول دي، او دا په اروپایي مملکتو کې زیاته لیدل کیږي. اتیا فیصد تقریبا خلک هلته څه تیږې لري د کولیسترول شکل تیږې دي. او بلې رنګه تیږې دي، څه ته پیګمنت ستون وایي، او دغه رنګه تیږې بیا کیدلی شي څه نسواري براون تیږې یا بلاک یا تور یي. نو دغه رنګه تیږې څه دي، په آسیایي خلکو زیاتر دي بیا ده. او بعضې کتابونه وایي یو نوه تیږې د نورو دي، څه هغه مکس ټایپ ده، یعنې د دواړو شکل، یعنې څه هم کولیسترول هم دغه رنګه مواد بیلروبین د دواړو پکې ترکیب کې شامل دي. ډېره مننه کوم. ښه ډاکټر صاحب، راوشو دې ته چې د حل لاره څه ده، تداوي څنګه ده؟ آیا دغه تیږې کله چې په کیسه صفرا کې رامنځته شي دا په دوا په ذریعه ښه کیږي که نه باید جراحي عملیات وشي؟ مننه. ګورې ما وویل چې دا تیږې اکثرا داسې نښې نښانې نه لري او چا ته تکلیف شي نه ورکوي. نو که یو څوک تیږې لري او دې کې اصلا هیڅ مشکل د درد یا مثلا کوم مشکل یې نه پیدا کړي، اسانی تدوی ته ضرورت نه لري او موږ باید دې تریخې ونه باسو. خو بعض حالتو کې که څوک تیږې لري او نښې نښانې هم نشته پکې، خو موږ یې باید تریخې وباسو. هغه د شکر مریضان دي، شکر مرض لري، یا یو بعضی حالتونه دي نورس مثلا که څوک تاریخچه د فامیلی سرطانونه لري، ځکه چې یو خطر د تیږې دا ده زمینه سرطان ته مساید که سرطان د کیسه صفرا ته، نو په دغه خلکو باید تریخې وویستل سي. او بل یو حالت داسې هغه ته پورسلین ګالبریدر ورته وایي، چې هغه که دغه د کیسه صفرا جدار ډېر کلکیږي، نو په دغه حالتو کې که مریض کوم نښې نښانې نه لري باید موږ تریخې وباسو. په نورو حالتو کې تریخې تیږې که کیسه صفرا کې یا تریخې کې تیږې یي، دا عملیات ضرورت نداری، ولی که نښې نښانې پیدا کړل لکه دردونه او ضربدوال استفراقات یا سبب د التهاب د کیسه صفرا سو جدار کیسه صفرا التهابي شو،
په دې حالت کې بیا باید عملیات شي. د بخې تیستل کېږي چې د عملیات بیا په دوه ډول دي، یو ته اوپن سرجری وایي یا جراحي باز، او بل ته کلوز. دغه اوپن سرجری دته وایي چې بطن چیرې کېږي او د تریخي او تیګې ترې ویستل کېږي. دا پخوانی طریقه وه، زیاتر د دې نه مخکې استفاده کېده، خو د اوسنۍ طریقې چې ده دته لاپاراسکوپیک کولسیستمي ورته وایي، چې د بعضې ماشینونه دي یا لیزری چې بو خلک لیزری ورته وایي، خو اصلا لیزری نه ده. دا بعضې عالی دي چې په هغه کې کمرې دي، چې د نیم سانتي یا یو سانتي په اندازې د تا بدن کې دوه یا درې سوري کوي او کیسه صفرا راباسي. او دا انتخابي طریقه اوس په ټوله نړۍ کې همدغه ده. سر څوڅ دې تریخي کې تیږي، نو باید لاپاراسکوپیک عملیات وکړي. او د دې ښه والی دا ده چې مریض که نن ته عملیات وي، سبا بېرته مثلا کور کې یوه شپه شاید شفانی کې بسر سي، زخم ډېر زر جوړېږي او ډېر زر بېرته خپل کار ته، دوه ورځې درې ورځې بعد خپل کار ته تلی سي. نو د دې ښه والی دا ده چې بطن کې هغه ندبه یا اسکار د عملیات نه پاتې کیږي. خصوصا بعضې ښځې نه غواړي چې مثلا نس کې هغه داغ د عملیات پاتې، نو دغه لاپاراسکوپي شکل ډېر ښه ده. دا په افغانستان کې شونه ده؟ بله بله، خوشبختانه است په افغانستان کې هم په شخصي شفخانو کې، هم زموږ د عامې روغتیا وزارت دغه دولتي شفخانو کې هم د لاپاراسکوپیک عملیاتونه کېږي. خوشبختانه. ډېره مننه کوم. او پوښتنه ډاکټر صاحب، تاسو مخکې یادونه وکړه د کیسه صفرا دندې مو وویل، که چېرې د یو انسان څخه دا وایستل شي، د دندې به یې څنګه کړي؟ یا انسان ژوند کوه شي ستونزې نه ورته پېښي؟ بله، ډېر ښه سوال. موږ ګورئ د کیسه صفرا څه داسې حیاتي ارګان نه ده. بعضې اعضاوې دي زموږ بدن کې مثلا که هغه نه یې، موږ ژوند خپل مخ ته وړی نه شو، لکه مثلا یو څوک ینه ونه لري خو خپل ژوند مخ ته وړی نه شي، یا ګردې ونه لري. خو کیسه صفرا داسې حیاتي عضو نه ده، دا فقط یو رول د ذخیره کولو درلوده او بل تخلیه. نو دا که موږ اوس هغه صفرا مستقیما بیا هم د هماغه هورمون په واسطه راسن کنټرول کیږي، هلته یو مؤثره د سفنکتر دودی وایي کیږي، چې هغه دغه صفرا په منظم شکل بیا تخلیه کوي اسنه اشار ته. نو داسې کوم مشکل نه ایجادي که اصلا چا تخلیه واسطه. مثال که چیرې غوړ خواړه خورو او هغه هورمون ورته مرکوي شته په تخلیه بیا څنګه کی؟ خو همدغه کار ګوره، د موږ ځیګر څه په یو شبانه روز که تقریبا 1500 تر 1000 سی سی دغه صفرا تولید کوي، او دا په متناوب ډول باندې په صفرا کې اسناشته کې تخلیه کیږي. نو مخکې به داسې و چې دا کیسه صفرا دود کیسه صفرا که به ذخیره شي، دغه طریقه بیا د تخلیه کېده. اوس نسته مستقیم هغه کیږي، بیا هم هماغه جذب و هضم د شحمی غذایی مواد سدی هغه صورت نیست. انسان په ژوند نرمال دی، کوم ستونزه نه پیښیږي. وړم خوړلی شرط کوي، هر څه خوړلی څه مشکل نه لري. ډیره مننه کوم. ښه، په هر صورت ډاکټر صاحب قوي قایت را شو، څه باید ترسره کړو چې په دغه کیسه صفرا کې تیږې رامنځته نشي؟ تاسو خو یادونه وکړه چې بندري لامل نه دومره نه و، لکه د خیری بیا هم ستاسو نظر اخلو. ډیر ښه سوال مو کوو. ګوره، که څوک غواړي چې د تریخې په تیږه باندې مصاب نشي، دوی د کوشش خپل وزن کم کړي. ما ویل چې چاقوالی یو زمینه ساز، یو فاکتور ده د تیګ لپاره، نو دوی د خپل وزن کم کړي. دوی د سپورت وکړي، یو عمل د تیګ اوس څوک سپورت نه کوي، خو سپورت څوک د تیګ جلوګیری کې رول لري. هغه غیر اشباع شوي غوړي لکه د جوار غوړي، د ګلافته پرز غوړي، د زیتون غوړي، مثلا د زغیر، کانولا آیلس یو بل، د دغه نه که څوک استفاده وکړي، چانس د تریخ دیگه پک کمی د چهارماغ خوړل، د بادام خوړل، دغه هم د مخنیوی د هغه کې رول لري، مثلا د تریخ دیگه باندې مصاب نشي. د اسپرین استعمالول، د هم اخري ریسرچونه سوي دي، د اسپرین ګولې خوړل، د هم د تریخ دیگه مخنیوی کې رول لري. د قهوه خوړل څخل، مثلا چې راز کې سره یو ګلاس قهوه وخوري، دا هم په مخنیوی د تریخ دیگه کې رول لري چې مخنیوی کوي. دا غشان دوی په نظر کوي چې ان شاء الله د تریخ دیگه باندې به مصرف کیږي. ډیر مننه کوم ډاکټر صاحب. صالح احمد زموږ سره خبرونه کې ګډون وکړ، تاسو چار کې بریا وکړ. سلامات. ډیر مننه.